څوک چې د ژوندون سندره نه وایي هر هغه شاعر او ملا قتل کې. څوک چې د ژوندون خبره سندره نه وایي هر هغه شاعر او ملا قتل کې. مونږ به پکې هم د ګل ګزار وکړو یو رقیب په مخ کې زما قتل کې. مونږ به پکې هم د ګل ګزار وکړو یو رقیب په مخ کې زما قتل کې. او راشه چې د ځان په خون مو پوهه کړو ځای کنه منصور خو څوک بیا قتل کې. راشه چې د ژوند چې د ځان په خون مو پوهه کړو ځای کنه منصور خو څوک بیا قتل کې. او چرې د عزیز سندرې نه وایم څوک د حسین غوندې ما قتل کې. د دې شعرونو خالق زما یار زما جانان شاعر عباسین یوسفزي ته خواست کوم چې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. جناب ډاکټر عباسین یوسفزي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر محفل جناب محبوب باچا صاحب، زما یار محمد سعید تھے، غمگین مایاری صاحب او پتیرہ ټولو شاعرانو ملګرو او نن چې موږ د چا په نامه راټول یو ښاغلی وقاص علي مبارکم شه، خادي مبارک شه. کله چې ما ته دلدار ووې نو بیخي د راتلو نه وم، خو بس داسې کړم چې زه بن په بن وتړلم او ما ورته وویل چې بس حاضري به کوم. نو د حالاتو مجبوري بده بلا ده، ګنې چا لمنه پرېښې ده اشنا ده. زه به درنه بې وخته بیا روانېږم چې کله کلام ووایم او دغه بې ادبي راته مجبورن کول پرېوځي. خادي ډېره مبارک شي او بیا مبارک شي. الله دې وکړي دغسې موږ په خادیانو راټولېږو چې په غمونو نه. زمون خادیان هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. زمون خادیان هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. او چاله داغونه ورکړي چاله تعویزونه ورکړي، چاله داغونه ورکړي چاله تعویزونه ورکړي. لکه دنیا د دغه پیر نه بغیر نه چلیږي. مننه جی. او زما د فن قدر قیمت د ستا ښکلا زیات کړی. زما د فن قدر قیمت د ستا ښکلا زیات کړی. دغه سکه ستا د تصویر نه بغیر نه چلیږي. مننه جی مننه. او د خپلې غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی. مننه جی. د خپلې غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی. زما نامه هم د زنځیر نه بغیر نه چلیږي. مننه جی. د خپلې غاړې په لاکټ یې زما نوم لیکلی. زما نامه هم د زنځیر نه بغیر نه چلیږي. او د زنې خال دی توازن را پیدا کړی پکې. د زنې خال دی توازن را پیدا کړی پکې. د مخ بادشاه دی د وزیر نه بغیر نه چلیږي. مننه مننه. او خلق بے حس بے احساس دی مزی وکړي. خلق بے حس بے احساس دی مزی وکړي. زمون کارونه د ضمیر نه بغیر نه چلیږي. مننه جی. خلق بے حس بے احساس دی مزی وکړي. زمون کارونه د ضمیر نه بغیر نه چلیږي. او دا غم چې دی کنه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. دا غم چې دی کنه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. د مینې کار د دې خنزیر نه بغیر نه چلیږي. دا غم چې دی که نه په دې د ژوندون خوند را جوړ دی. د مینې کار د دې خنزیر نه بغیر نه چلیږي. او ټول پښتانه پې هم مین دي دی پې هم مین دی. ټول پښتانه پې هم مین دي دی پې هم مین دی. خو عباسین ګورې د دیر نه بغیر نه چلیږي. ټول په خوریان ټول پښتانه په هم مین دي دی په هم مین دی. خو عباسین ګورې د دیر نه بغیر نه چلیږي. زمون خادیان هم د ویر نه بغیر نه چلیږي. سم پاکستان دی د کشمیر نه بغیر نه چلیږي. مننه جی.